پاکستانیو کې د مشران جرګې رئیس وایي په ننګرهار ولایت کې د ټولو پرتو ستونزو په اړه به د افغان ولسمشر سره د ګډې ناستې وروسته پریکړې ته ورسیږو. دغه څرګندونې د مشران جرګې رئیس فضل هادي مسلمیار په هغه غونډه کې وکړې چې د ننګرهار ولایت د وروستۍ ستونزو د حل په موخه جوړه شوې وه. مسلمیار وویل د ننګرهار ولایت د ستونزو په اړه مو د تیرو څو ورځو راهیسې د ولسي جرګې او ولایتي شورا غړو، د مدني ټولنو استازو، قومي مشرانو او علما کرامو سره ګډې ناستې ترسره کړې دي. هغه وویل په دې ناستو کې دې پریکړې ته ورسېدو چې په ننګرهار ولایت کې د شته ستونزو په اړه به د افغان ولسمشر سره خبرې وکړو او تر هغې وروسته به بیا په ګډه وروستی تصمیم ونیسو. په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازی حاجي عبدالظاهر قدیر وویل د ولسي جرګې او ولایتي شورا وکیلانو او ځینې قومي مشرانو په تیرو لاریونونو او غونډو نیوکه کوله چې د ننګرهار ولایت په اړه هره پریکړه کیږي باید د ټولو نظر پکې راواخیستل شي. نوموړي زیاته کړه په همدې اساس مو خپل لاریونونه ودرول او ټولو مشرانو سره مو خبرې وکړې. دې پایلې ته ورسېدو چې دغه ستونزې به د ولسمشر سره شریک کړو او د نه منلو په صورت کې به بیا هم خپل مدني حرکتونو ته دوام ورکړو. د قومونو د یووالي شورا مشر حاجي امان خیری وویل په ننګرهار ولایت کې د ځمکو غصب، نامنی او د قومونو ترمنځ بې اتفاقي شتون لري او موږ په همدې موخه سره راغلي یو تر څو دغه ستونزې ته د حل لاره پیدا کړو. د ولسي جرګې لومړي مرستیال میرویس یاسینی وویل هر هغه څوک چې په دې ولایت کې قانون ماتوي باید د قانون منګلو ته وسپارل شي. نوموړي زیاته کړه موږ د وروستي ځل لپاره په مرکزي ادارې غږ کوو چې د ننګرهار ولایتي ادارې په اړه زر تر زره خپل دریځ څرګند کړي تر څو د ننګرهاریانو اندېښنې لرې شي. یاسینی وویل که په دې برخه کې مرکز وروستی دریځ روښانه نه کړي نو که په ننګرهار ولایت کې هر څه رامنځته کیږي مسؤلیت به یې د مرکزي ادارې په غاړه وي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په ننګرهار ولایت کې پراخ لاریونونه وشول او د قومونو په مشوره دغه لاریونونه د یوې اونۍ لپاره بند او اوس پریکړه وشوه چې دا ستونزې به د ولسمشر سره شریکې او بیا به وروستۍ پریکړه اعلان شي.